د داستاني ادبیاتو ستر نوم استاد sadudin شپون. استاد sadudin شپون د کندوز ولایت خان آباد ولسوالۍ کې د قاضي برهان الدین کره د 1933 کال فبرورۍ کې زیږیدلی و. استاد په کندوز، کابل او امریکا متحده ایالتونو کې زده کړې کړې وې. په 1935 کال کې د کابل پوهنتون د ژبو او ادبیاتو پوهنځي کې لوړې زده کړې وکړې. استاد شپون په کابل پوهنتون او د ډنمارک کوپنهاګن پوهنتون کې د استاد په توګه دنده ترسره کړې. د کاري ژوند پیل یې کابل کې د ملګرو ملتونو د استازولۍ دفتر کې د یوه مامور په توګه کړی و او وروسته بیا د افغانستان علومو اکاډمۍ کې هم یو مهال دنده درلوده. استاد شپون هغه مهال د پښتو انګلیسي قاموس په ترتیب او تدوین کې فعاله ونډه اخیستې وه. د ادبي او ټولنیزې لیکوالۍ ترڅنګ شعر هم لیکه چې د پرخه په ترخه نومې ټولګه کې چاپ شوي دي. په 1980 کال کې استاد sadudin شپون کندوز ولایت ته د ریډګل کلنۍ مشاعرې ته راغلی و او په دې مشاعره کې خپله ارزښتمنه وینا واوروله چې د دې وینا یوه برخه یې له تاسو سره شریکوو. ما فکر کوم چې ما نه پرېږدي چې د خپلو هغه سره خانوادیانو او کندوزوالو سره وغږېږم، خو دوی ډېر مهربانه دي. زه پوهېږم چې په څه شواخون دغسې یو مډال لاسته راتلی شي. پرون مې چې دی ولید، زه خو نه پوهېدم چې دی څوک دی، څنګه دی. اول راغلم ستړي مې شوې ورسره وکړه، نو بیا سره بحث وکړو. د ده د هرې خبرې کې د ملي وحدت، هرې خبرې نه د ملي وحدت څرک لګېده. او دا دې ته پاتې کېږي لکه چې ما کابل کې چا ته ویلې وایي، ما ویلې تخلص ما شپون است او چې سړی شپون ووایي خلک فکر کوي چې دی به ډېر متعصب پښتون وي. ما ویل تخلص ما شپون است، هیچ تعصب لسانی نداریم، مگر بلکه ما در جای تولد شدیم، در جای کلان شدیم که اونجا تعصب نیست. یعنی منگا پښتانه دلته رباب نه لرو، دلته ریچک او دنبورې لرو. همسې نه ده؟ او اوس منګه دای ما په هغه کې راغلي دي، دای ما په قصو کې چې ما د کندوز او خان آباد په باب لیکلي دي، د هغو قصو کې ټولو کې دا خبرې راغلي دي چې موږ پښتانه یو، مګر موږ ځان ته کلچر او ثقافت دلته لرو. یعنې زه چې ویاړم، اکثر وایم په دې ویاړم چې زه د خان آباد او کندوز یم، په دې ویاړم. دا بیخي خلکو ته تعجب ښکاره چې سړی په خان آباد او کندوز نه ویاړي، سړی په خوږیانو ویاړي، سړی په ساپو ویاړي، سړی په ننګرهار ویاړي، په پکتیا ویاړي، او ته په خان آباد ویاړي. هلته څه شی دي؟ خان آباد کې څه شی دي؟ خو او دوی په دې متعقد نه وو چې دلته پښتانه وي. نو بیا دغه یو 100 کسه لکه چې دي دغه په ډېر زاریو باندې دلته راغلل. اوس یې چې ګوري اوس دوی حیرانېږي چې د پښتنو ټاټوبی خندا دی. یوه بله خبره وکړو بیا بل پرېږدم. زه شعر لیکم، نثر لیکم، قصې لیکم. د بنګي غاړه کتاب مې تاسو لوستی، چندان د لوستو نه ده، خو مقصد یوه خبره هغه دا کومه، مګر سیاست کې هېڅ لاس نه لرم. هلته ټول خلک پوهېږي چې شپون سیاست کې نه غږي. مګر اوس چې زه دلته راغلی یم چې زه ګورم دغه تاسو د بهیر نه، دغه تاسو د غونډې نه، دغه تاسو د خبرو نه حتما مثبته سیاسي نتیجه لاسته راځي. چې او ما مشوره تاسو داره د یو سپین ږیري په حیث د یو
خانواتی په حیث د یو چارتوتي په حیث د جنګل باشي د یو اوسېدونکي په حیث د کاپرکند د یو اوسېدونکي په حیث چې هغه دغه روابط کلتوري فرهنګي روابط یو د بل سره وساتي. بوی ماته تر هر عطر ښه لګي. د بټیاري نه مې د شولو د ورتولو چل یاد کړی. د یو جواز دا تاسو باور وکړئ چې هره خبره چې دلته کوم دا صحیح ده. د یو جواز د غنګهار په لالو ویده شوی او چې چېرته به ودرېږم دا څه بلا ورباندې شوې ده. د حاجي احمد د کلي یو جواز غلی دی. ښه د ملاریا د میاسو بڼ هر منی لکه د تنبورې تار رېږدولی. ښه او د کلي محتسب موږ د خانواد محتسب وو. خلکو ورته محتسب نه ویلې، موږ خو نالوستي وو، دوی منتصر ورته ویل. منتصر نظر محمد چې وو. انور خان دلته شته، امام ملګری و انور خان چې په روژې کې ګیر کړي وو منتصر. زه خدای داسې ډبولو آخر کې مې 5 منه وریجې ورکړې. دا کار دا بل کار ما نه دی کړی، دا المر کړی دی. ډېر بد سړی دی که همدلته وي. هغه د خانواد کې توپ ویشتل کېده روژه کې، روژه ماتې ته. هغه ویل چې نن ډېر ستړی یم، دا روژه ماتی که لږ وخته شي. ویل څنګه یې وخته کوې؟ وایي ما یې چل زده ده. بیا یې 2 منه وریجې ورکړې توپچي ته. خو یو 15 دقیقې مخکې وایي توپ ووله. هغه بیا اخلاص کړی 1 ساعت مخکې توپ. ما خلک توپکیان نه وو، اورپکي نه وو. د خپلو ګاونډو د ویرولو دپاره د یو اکثر بکثر د خواږه خوا سره هغه کېده. لویه وسله یو او لور. د ما په کلي کې خانان او جګې سولکې نه وي. څه شی وي؟ د ګلیسیب دسمال وو او دا نوره دروۍ وه. دروۍ خو پېژنئ که موږ پېژنو دروۍ. خو چې د روس تیری راغی بیا همدغه دروي پوشه، همدغه بیل په اوبو دغه زمریان شول. هغه کارنامې هم تاسو ته معلومې دي او هم ما یو څه راسپړلي دي چې بیا یو وخت کې که تاسو راپېښ شوئ کابل ته یا هم زه مېلمه کړمه داسې د 3-4 شپو دپاره، تاسو راته کښېنئ او دا ورې یو دمبورشین راته پیدا کړئ. زه به یې درته وایم. ښه ما د تاسو خلکو قدر، ما د تاسو خلکو اتلواله یاده کړې ده، مګر حق مو نه دی ادا کړی، نه مې دی ادا کړی. دا د دې لپاره چې زه چندانې لیکوال نه یم، نه یې شم راسپړلی. څومره مې چې د وسه شوي هغومره مې راسپړې ده. او که د تاسو نه ما شاهکار نه دی جوړ کړی چې دا ټوله دنیا ورته ګوته وچیچي، که مې نه دی جوړ کړی نو هغه یې تاسو ګناه نه ده. تاسو اتلان یې، تاسو قهرمانان یې، تاسو پهلوانان یې. هغه یې ما د قلم ګناه ده، د ما قلم نیمګړی دی. زه وایم چې ما خلک د هېچ چا کمکي نه دي، مګر زه یې چې نه شم راسپړلی. څنګه دغه شعرونه تاسو نن واورېدل، یوه یې تاسو نه یې راسپړلي. ډېر ښایسته ښایسته ګلالي ګلالي وو، مګر تاسو د ژوند او هغه زړه کې چې یو تار وي، هغه تار باندې سره چا غرض لا نه دی کړی، نه یې دی رېږدولی. ښه اوس نو زه ډېر خوشحاله یم، ډېر ویاړم چې د هندوکش د هغه نه جنوب نه موږ شمال کې یو که نه، موږ اوبه دوی ته ورځي که د دوی اوبه موږ سره
یو خاطر خلک راغلي دي چې تاسو او ما به چې ورته ویلې چې یا خلکه کندوز د پښتنو ټاټوبی دی دوی نه منله ما ورته ویل ګورئ پسرلی دی صدیق پسرلی دی چې پسې ایمل پسرلی دی چې پسې غضنفر پسرلی دی چې پسې اجمل پسرلی دی چې پسې بل دی چې دا څوک څاروان هماغه عصمت دی دا پسرلیان یې دا کوم دي حیران وکړ تاسو خفه کېږئ ما ته فکر داسې مه وایئ چې ولې نوم یادوي مگر لایق هم د سمت شمال دی لایق د نازک خیال شاعر ډېر کم موجود دی نو او دا د پښتنو شاعران دي د پښتنو لیکوالان د پښتنو منورین چې شته یعنې موږ دلته داسې نه یو چې تصادفا دلته راغلي یو موږ دغه یې موږ ملک دی همدغه یې موږ ځای دی دلته موږ مهاجر نه یو موږ انصار یو که څوک یې مني نو بس نو خبرې همدلته ده اوله جوپه یې دلته ختمېږي بله جوپه یې که بیا هم راوبللم 3 ورځې وخت درلوده بیا به سره غږېږو مننه استاد شپون د خپل ژوند په اړه باندې په کندوز ولایت کې بله خبرې وکړې دا هم د استاد شپون هغه شعر دی چې سردار علي ټکر ویلی دی شپه چې پخه شي ګاونډي اوده شي چې د موټرو اواز ودرېږي زه د خپل کټ مخ ته ګونډې ووهم اوښکې مې مړې په برخو شپون صاحب د ادبي ناستو او همدارز د همداسې ادبي مشاعرو ډېر مینهوال و او تل به یې په داسې مشاعرو کې ځوانان هڅول چې نور هم همدې برخې ته کار وکړي شپون صاحب د ریډیګل کلنۍ مشاعرې په اړه باندې وایي دا نننۍ مشاعره او د بیګا شپې مشاعره ما ته ډېره په زړه پورې وه او ډېره کامیابه ښکارېده دغه ټول مجلس کامیابه ښکارېده مجلسونه ډېر جوړېږي مګر ځینې په هغه تشکیلاتو کې خراب وي ځینې غیر منظمې وي ځینو کې جنګ جګړې پېښېږي دا ډېره سوله ییزه څه چې مګر ډېره خوږه وه او ټولو خلکو خپل اشعار ویل ښه په دې کې یوه خبره ده چې دا زاړه زرګونو کې ډېر اشعار وي ډېر خوږې خو زه په خپله که زوړ یم خو ما د ځانه زوړ نه خوښېږي ما ځوانان خوښېږي دوی انرژي لري او دا خبره ما بل مجلس کې مو کړله چې دا سمه نه ده چې سړی وایي موږ زاړه یو نو تجربې لري داسې نه ده ډېر بوډاګان ما لیدل چې ورسره وغږېږي دوه خبرې چې ورسره وکړي معلومېږي چې نه تجربه لري نه څه او انرژي هم نه لري د تجربو د عملي کول ځوانان یې دغه لري ځوانان که سهو وکړي بېرته اصلاح کولی شي موږ زاړه که سهو وکړو خبره رانه خطا شي بیا دومره وخت نشته چې هغه بېرته اصلاح کړو نو زه دې ته ډېر خوشحاله او ما فکر نه کوم چې دومره شمېر باندې ځوانان دغسې یوې غونډې ته کندوز کې راشي کندوز کې کابل کې امکان درلود مګر کندوز ما نه و راسپړلی دا خزانه مې نه وه برسېره کړې او زه ډېر خوشحاله یم خدای مې کامیابه کړه خو د کاري ژوند ډېره برخه د ژورنالیزم ډګر کې تېره کړه او ښایي یو لامل یې دا وي چې استاد شپون ته له پلار او مشر وروره خبریالي یو ډول میراث پاتې وه پلار مرحوم یې د اتحاد خاناباد ورځپاڼې مدیریت کړی و او مشر ورور یې منهاج الدین ګهیځ کابل کې د دیموکراسۍ لسیزې پر مهال د ګهیځ په نامه د اونیزې مدیریت کاوه استاد د ناول لیکل له شینټاغې پیل وکړ بیا یې ګټیالي ولیکله د لنډې کیسو ټولګه
بنګي غاړه یې چاپ شوه. د څمڅې یاران یې ولیکل او بیا دغه سلسله خپله د استاد په خبره پر ښایستو پای ته ورسېده چې 3 کاله یې پرله پسې کار کړی و. زه لکه سروه غاړه جګه ساتم د حوادثو د کوتکو لاندې. د استاد نږدې ټول ناولونه د په خپله وینا تر ډیره حده په شخصي تجربو ولاړ و، ځکه به پکې د ناول د لیکلو د زماني سیاسي او ټولنیز حالات براله انځور لیدل کېده. البته د استاد روان او خوږ نثر پر ژبه حاکمیت چې د تجربې د بیان لپاره بنسټیز اصل دی، د خپلې خبرې کولو جرأت، ځانګړی سبک او له ډیر پخوانه له نړیوال ادب سره آشنایي ټولو آثارو ته یو خاص مقام ورکړی و. استاد خپل د ژوند وروستۍ شپې او ورځې او د تقاعد ژوند له هېواده لرې د امریکا په ورجینیا ایالت کې تیر کړ. دا یې کور دی. خپلې وروستۍ شپې او ورځې یې دلته تېرې کړي. استاد د سهار مولا اذان نه مخکې پاڅېده او په یو څه ناڅه به یې ځان مشغولاوه. خو د ډیره مشغوله لیکل و. دا د استاد کمپیوټر دی. کله چې به سهار شو نو دی به خپل کمپیوټر ته کېناست او په لیکلو به یې پیل کوه. د ژوند په وروستیو شېبو کې استاد شپون دا منله چې عمر زیات چې بیا هغه د ځوانۍ مطالعه نه پاتې کېږي. مطالعې ته دومره زیات وخت اوس نه ورکوم. پوه شوې؟ دغه نوې عینکې مې چې جوړې شي ګوندې زیات وخت ورکړم. سړی زړیږي، که ته یې غواړې که یې نه غواړې. هغه عمر زر مطالعه نشي کولی، خو مګر دا لیکوالي او لیونتوب دی، دا چې راشي بیا دا دې پسې نه ګرځي او نه یې پروا هم لري چې وږی دی، تږی دی، خوب ورځي، څه شی کوي. دلته یوه ښځه راغلی وه، ما ته یې بخشش شیشان راوړل. هغه ما په ذوق پوهېده. پوهېږې چې څه شی راوړل؟ شمې، لوی رقم شمې یې راته راوړل. هغه په دې پوهېږي چې زه شمو ته لیکل کوم، په دې هم پوهېږي چې زه شپې لیکل کوم. د ورځې نه راځي، شپه مې خوښېږي. شپه چې پخه شي ګاونډي اوږده شي، چې د موټرو اواز ودرېږي، زه د خپل کټ مخ ته ګونډې ووهم، اوښکې مې مړې په برخو خویږي. د بنګي غاړه، شنټاغی، د څمڅې یاران، ونه و یو شپون و، ښایستو او یو شمېر نور کتابونه به یې تاسې لوستلي وي. که څه هم استاد ویلي و چې نور ناول نه لیکي، خو په دې وروستیو کې پر یو نوي ناول کار پیل کړی و. ویل به چې د ناول په اړه اوس معلومات نه ورکوم. معلومات خو نشم درکولی، ځکه چې لا تر اوسه دا کتاب خلاص نه دی. نو چې خلاص نه وي زه به تاسو څه ووایم. خو منتها کوم بل ناول مثلا فرض کړه ښایستو دغه په باره کې څه معلومات غواړئ هغه در به یې کوم. دلته یوه وړه کتابخانه ده چې کله ناکله به یې له همدې کتابخانې نه کتابونه لوستل. د شپون ټول کتابونه په زړه پورې دي، خو د ده ښایستو ډېره خوښېده. دا چې ولې د یې په خپله وایي. ښایستو داسې چر دی چې د ډېرو خلکو خوښ شوی. یو څه داسې لوچک خو نه شو ورته ویلی، یو څه داسې آزاده غوندې دی. د خان آباد د بنګي پر غاړه لوی شوی شپون د ورجینیا د پوټومک سیند په غاړه خپلې وروستۍ شپې تېرې کړې. ځینې مشران د شپون په اړه داسې وایي: هر اثر یې ځانګړي وزن او ارزښت لري. داسې اثار دي چې د تاریخ په اوږدو کې به همداسې پاتې شي. موږ به بیا وایو په پیړیو چې و نو شپون ژورنالیست و،
ډیر دردمن ژورنالیست، په هیواد مین ژورنالیست، د هیواد نه مهاجر شو ولاړ، ژوند یې په امریکا کې کاوه، لیکن د افغانستان نه بیل نه شو او هلته یې د یوه ژورنالیست په توګه د افغانانو دردونه د اشنا راډیو له لارې خلکو ته رسول. استاد د هغه شمېر لیکوالو له ډلې څخه دی چې واقعا څوک یې ځای نشي ډکولی. دا به ډېره مشکله وي چې د استاد زه څوک ډک کړي. موږ د هغه د لارې د لارویانو په توګه ایله د هغه یادونه به تازه ساتو. دا په ډېره ګرانه چې د استاد ځای څوک ونیسي. وروستي وصیت یې دوه وو. یو چې افغانستان ته بېرته راوړو، چې د افغانستان خاک په شګو، په خاورو، په تیږو لاندې ښخ شي. دویم دا وه چې یو بل کتاب یې لیکلی دی چې هغه یې ماته یې راکړی دی، تقریبا خلاص شوی دی، وایي چې هغه بیا خلکو ته یې هغه کوي. په داسې فضا کې چې شپون صاحب سره به څوک ناست او ډېر خوشحاله و، داسې فکر یې کوه لکه یو ښه ساعتېرۍ دپاره یو ښه مجلس ته چې ناست او دا م ووایم چې د ده مړینه د ادب په ساحه کې ډېره غټه تشه ده. استاد شپون د ادبي لحاظه د یو ځانګړي سبک خاوند لیکوال دی. هغه څه چې ده لیکلي دي د دې ټولنې دردونه دي. زه لکه سروه غاړه جګه ساتم د حوادثو دکو لاندې. استاد سعدالدین شپون د امریکا په ورجینیا ایالت کې د ورپېښې ناروغۍ له کبله د 1490 هجري لمریز کال د وږي په 19 ومړ. روح دې ښاد. زما په قبر به لاله زرغون وي، خو زما دا خبره مه هېروئ. زما په قبر به لاله زرغون وي، خو زما دا خبره مه هېروئ چې هلته لرې د سیندونو غرو کې یو تور ځنګل دی د اغزنو ونو. زما په قبر به لاله زرغون وي، خو زما دا خبره مه هېروئ چې هلته لرې د سیندونو غیږ کې یو تور ځنګل دی د اغزنو ونو. هغه ځنګل د افغانانو مال دی چې اوبه درنه رالاندې نه کړي. هغه ځنګل د افغانانو مال دی چې اوبه درنه رالاندې نه کړي. د پنج اوبو کې لاهو شوی ځنګل ما یې خونکارې جامې ولیدلې. ما یې خونکارې جامې ولیدلې چې پرانیستلې دي د رقد لپاره. دا 15 سری ښامار زه پیژنم، دا 15 سری ښامار زه پیژنم. لا مازدیګر وي چې په خلکو شپه سي، شپانه په بیړه رمې کور ته بیایي. لا مازدیګر وي چې په خلکو شپه سي، شپانه په بیړه رمې کور ته بیایي. هر څوک له ګڼو ځنګلو لار چپوي، دا شین ځنګل په ځناورو سپاري. د تورې شپې کېږدۍ چې وغوړېږي، تورې بلاوي په درقد خورې شي. نهنګان ورو ورو په ساحل ورخیږي، زمري راوځي د ځنګله له تیارو. نهنګان ورو ورو په ساحل ورخیږي، زمري راوځي د ځنګله له تیارو. د سورلنډیو اوازونه راځي، خو سپي له ویرې ځواب نه ورکوي.
توره تیاره کې د هر بوټي له شا د ځناور سترګې رڼۍ زړېږي د کونګ ویرجنه سان د غوږ ته راشي له هرې خوا نه خونړي سیندونه لکه بار شوي اوښان وبړېږي. شپې مې په خمڅو کې خوبونه کړي خو د درقت فضا څه بل شانې ده. زه یې په ځان باندې شکمن غوندې کړم لکه اشنا چې زهیر کړی یمه. یو له نظره غورځېدلی ټاپو د حوادثو په منګلو کې ګیر له وطنوالو نه په څنګ پاتې دی. لکه اشنا چې زهیر کړی یمه یو له نظره غورځېدلی ټاپو د حوادثو په منګلو کې ګیر له وطنوالو نه په څنګ پاتې دی. زما په قبر به غاټول شین وي خو زما دا خبره مه هېروئ. زما په قبر به غاټول شین وي خو زما دا خبره مه هېروئ چې هلته لیرې د سیندونو غیږ کې یو تور ځنګل دی د اغزنو ونو. هغه ځنګل د افغانانو مال دی. زما د قبر په غاټول مو قسم چې اوبه درنه رالاندې نه کړي، چې اوبه درنه رالاندې نه کړي. شپه چې پخه شي ګاونډي اوده شي چې د موټرو اواز ودرېږي زه د خپل کټ مخ ته ګونډې ووهم اوښکې مې مړې مړې په برخو خویږي شونډې مې شوري خو اواز نه لري او دا شکر